السلام علیکم ګرانو مینوالو او دوستانو زمون دا نننی ویډیو په ډایرکشن باندې را په هدایت کار باندې را چې دا یو ناکام فلم په ناکامۍ کې او دا یو کامیاب او دا سپر هټ فلم په کامیابۍ کې د ډایرکټر څومره لاس وي ډایرکټر له څه کول پکار دي د ډایرکټر څه ذمہواری دي ډایرکټر بس کوي خو دا خبرې او دا تفصیلي شروع کېدو نه مخکې کم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري دا خدمت کې درخواست دا ویډیو تر اینډ پورې ګوري تر اخره پورې ګوري ویډیو لایک هم کوي ویډیو شیئر کړئ زموږ چینل اجاز خان رائټر لازمي او خامخا سبسکرایب کړئ ستاسو ډېره مننه ستاسو ډېر شکریه ګرانو مینهوالو او دوستانو د پښتو لومړی فلم په 1970 کې غالباً چې راغی د هغې نراوالې تر 1980 تر 1990 پورې ډېر داسې هټ بلاک بستر کامیاب معیاري دلچسپ او زبردستې کہانۍ والې فلمونه راغلي دي خو له هغه فلمونو نه وروسته چې کوم دی د یو مضبوط ډایرکټر لاس هغه دور کې هغه زمانه کې به ډایرکټر چې کوم دی نو خپل ډیپټي 100% صحیح کوله ابو رومبی د بهترینې کہانۍ انتخاب وکړ بیا د فلم له جاندارې او شاندارې مکالمې ولیکلې د فلم زیات شوټینګونه چې کوم دی نه په اوډور کې به کول په اوریجنل مقامات باندې به کول د اکترانو نه به ډېر ښکلی کار اخیستو نیچرل کار زبردست کار د فلم میوزک د فلم ګانې حتی چې د فلم هر شبه باندې به ډایرکټر چې کوم دی بھرپور محنت کو او 100% به هغه خپلې ډیپټي کوله په دې وجه هغه فلمونو په پېښور کې په مردان کې په لوخار کې په سوات کې په کراچۍ کې په کوټه کې 25-25 هفته 50-50 هفته او 75-75 هفته بزنس وجه صرف سوا ډایرکټر با فلم سره ډېر زیات محنت کو او د یو فلم په ناکامۍ کې او د یو فلم په کامیابۍ کې د ډایرکټر 100% لاس دی ګرانو مینهوالو کله چې یو فلم جوړېږي دا بغیر د ډایرکټر نه جوړېږي کچر ډایرکټر خپلې ډیوټي صحیح وکړي د فلم د کہانۍ عین مطابق اکتران والی سلیکشن صحیح وکړي او میوزک ډایرکټر ته وایي چې مالا بهترین میوزک تیار کړه مصنف ته وایي چې بهترین کہانی بهترین خیال او بهترین مکالمې معلوم کړه او ایډیټر سره کښېني او د خپل سوچ عین مطابق چې کوم دی په فلم کې کټنګ وشي بهترین ایډیټنګ وشي او د فلم دپاره بهترین بیکګراؤنډ میوزک تیار شي د کیمرامین نه صحیح کار ولي د اکتران نه صحیح کار ولي د ډانس ډایرکټر نه صحیح کار ولي او خپل ډیپټي 100% ډایرکټر صحیح وکړي نو سوال نشي پیدا کېدی چې فلم دې فلاپ شي لہذا 1970 نه والی تر 1990 پورې چې څومره هټ فلمونه راغلي هغه هټ فلمونه کې ډایرکټر خپل ډیپټي صحیح کړي اوس هم هغه وخت دی څه کلي راغلي نه دي که چېرې ډایرکټر فلم سره بھرپور محنت وکړي او د کاسټنګ په دوران کې سلیکشن صحیح وکړي د کہانی عین مطابق اکتران والی د هر اکتر نه 100% نیچر کار والی د میوزک ډایرکټر نه صحیح کار والی نو دا لازمی خبره ده چې فلم به هټ شي سپر هټ به شي او فلم له به فلم کتونکي راشي خو که چېرې خپلې ډیپټي ډایرکټر سه صحیح وکړي همدې سره ګرانو دوستانو زموږ دا وړه غونټه کې ویډیو سره پرېږدي په کوم ځای کې چې خوشحاله اوسئ ویډیو لایک هم کړئ ویډیو شیئر هم کړئ او زموږ چینل اجاز خان رائټر لازمي او خامخا سبسکرایب کړئ اجازت غواړو د الله په امان